پدیر میاس کے پسو خبروں کلام دے یو دا کہ قرآن نے دا ثابت اشوا کہ یو حیات تے دنیا کے ادویم حیات تے آخرت کے اور حیات تو برزخ ذکر میں کر ذکر آگا ناقص تھے حیات تو برزخ ناقص ہو آگا ذکر نہ کر دارنگے دو آیات جکم اصلی نو آغا ذکر کرو ذکر متقدمین طور ذکر کئی کہ حیات تا برزخ ناقص دے نو آغا ذکر نہ کرو باقی قبر کے حیات شتے زمون فقہا طول لکی بقدر ما یتعلم و یتحسس ہو پا دے قدر دے کہ سرے داغے پر درد اور پر راحت ہوئے گی نور زیاد حیات نشتے تو دیوبندیانو دو صدر مدرس دو مولانا انور شاہ رحمت اللہ علیہ کتاب دے مشکلات القرآن کے دے آیت تلان دے شاہ صاحب ذکر کئی والذی احیاکم اللہ اغدات چپن پیدا کتا تلرا بیا ممر کی تا تلرا دے لان دے شاہ صاحب ذکر کئی دے حیات نا سو مطلب دے اور دے مطلب سرے شاہ صاحب ذکر کئی دے لان دے در قبر اصلا تعلق روح ببدن نیس و قبر کے اچھرے ہیر گر تعلق در روح ببدن نشتے بلکہ بقا و شعور و ادراک کی روح را بعد از مفارقت از بدن تعبیر بحیات فرمودان در بلکہ چکل روح د بدن جداشی نو پدی روح کی اللہ شعور و ادراک کی دی نو اگر روح اللہ سزا اور کئی نظاغر شعور نے تعبیر پہ حیات کرے رہے ورنہ قبر کی نشتے مشکلات القرآن صفحہ نہما کرخہ دیما نوچے قبر کے تعلق درود بدن نشتے نو تو قبر کے سنگ دیوائے حیات النبی علیہ نے تپوسو کا دا استاذ و غمشت لکی در قبر اصلا تعلق روح و بدن نیس بلکہ بقا و شعور را و ادراک کی روح را بعد از مفارقت بدن تعبیر بحیات فرمودن دانا کے داغ شعور دے زمون د فقہ مشہور کتاب البدائع والثناء فی ترتیب الشرائع داغے رنبنے جلد اخیری کرخا بدائع لکھی ولا شک ان درجة الشهداء كانت فوق درجة وانما وصفهم بالحیات فی حق احکام الاخرہ شهداء تک خدای بل احیاء ان ویلی دی نو مطلب داغے دارے چ آخرت کی جوندی دی الا ترى الى قوله تعالی بل احیاء عند ربهم یرزقون فاما فی حق احکام الدنیا اور کے نسبت دنیا تا واخل شہید فالشہید میت یقسم مالہ وتنکح امرأته وبارد دنیا کے شہید مرد داغ مال بشلشی اور داغ خدا پر نکاح کولیشی بعد انقضاء العدت ووجوب الصلاۃ علیہ من احکام الدنیا فکانت میتا فیہ نو شہید جندوز خلقوں پر نسبت مرے دے البدائع والثناء آخری جلد رنبے جلد آخری صفحہ آخر اقرا گئے مورد اعظم چسالتے نوکم نو تو اول فقہ گورا اقبلا اما گورا قبر کیا گا جو اندین دے دینو باقی روح چرے کم دائرے پدے کے دیار کا سقوال دی متقدمین زما کتاب البصائر کے ماغدیار رسنت لکھڑی دی اکثر اقوال داری کی روح بر دے اور پر قبر کے تش بدن پروتے
او حدیث کې راځي چې کله مړ مرشي انیک وي لیفسح له فی قبر 70 فی 70 داغه قبر کې الله فراختیا کوي او یا غدا دې طرف ته مغرب ته مشرق ته او یا غدا مغرب ته او یا غدا شمال ته او یا غدا جنوب ته نو زه دا وایم چې تاسو قبرونه قبرستان کې کنئ نو د قبر نصور لري کنئ خو یا غزي دوی لس غزه صحیح نو چا دا لیدلی دي چې لس غزه لري د قبر نه قبر کني او کته قبر پلن شوی دی دا ټول بېمانه دي چې تاسو قبر کنئ نو مونږ یو قبر نه لید چې یو سوالو فی قبر 70 فی 70 دا خو چې قبر نه دی د دې سمانه ده اصل د قبر نه هغه مقام دی چې په کوم مقام کې روح پروت